والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ده مبارك درسنا وبياننا ده جنت دا اوصافو دا بیانولو په سلسله کې وو چې په هغې کې مونږ هغه څه او هغه نعمتونه هم بیانول چې کوم به الله سبحانه وتعالی جنتیانو له ورکوي، او الله سبحانه وتعالی دې مونږ ته نصیب کړي. په آخرني بیان کې درس کې دا خبره بیان شوې وه چې جنت جوړ شوی د سنه دی، آبادی د سنه شوې ده، او بیا د هغې د ځمکې په باره کې خبره شوې وه. دغه شان د جنت خاوره به څنګه وي د هغې په باره کې خبره شوې وه، او په جنت کې چې کوم کاڼي دي هغه به څنګه یې د هغې خبره شوې وه. بیا دا خبره هم بیان شوې وه چې جنت کې به کوټې او کمرې څنګه وي. بیا په جنت کې خیمې چې الله سبحانه وتعالی د مؤمنانو لپاره تیاری کړي دي هغه به څنګه وي. آخرنۍ خبره دا شوې وه چې د جنت پالنګونه او تختونه به څنګه وي. د هرې خبرې الحمدلله بی توفیق الله په خپل ځای کې تفصیل او وضاحت شوی و، او نن به انشاءالله د جنت ونې او د دغه ونو سوری او میوې به څنګه وي، او دغه شان جنتیان به په جنت کې څه اوري او څه به خوري او څه به سکي، او د خوراک او څښاک به چرته ځي کټه مو، او الله سبحانه وتعالی توفیق راکو. نو دا ټولې خبرې به بیانو. امام ابن القیم رحمه الله فصل راوړی دی، فصل فی اشجارها وظلالها وثمارها. وی دا فصل په دې عنوان باندې دی، یا په دې فصل کې به دا خبره بیانو چې د جنت ونې به څنګه وي، وظلالها او سوري به څنګه وي، او دغه شان وثمارها د هغې میوې به څنګه وي. او جنت خو عامه معنی داده چې باغچې ته وایي، دا خبره خو موږ په اوله کې ذکر کړې وه. نو جنت د هغې پورې جنت نه دی چې څو پورې دی کې ونې نه وي، او باغ د هغه وخته پورې باغ نه چې څو پورې دی کې ونې نه وي. او که ته ډېر هم ښایسته ځای جوړ کړې خو چې پای کې ونې نه وي، میوې نه وي، د ونو سوري په کې نه وي، نو هغه ځای خوند نه کوي، مزه نه ورکوي انسان ته. الله سبحانه وتعالی ځای په ځای په قرآن کې چې د جنت تذکره کړې ده، نو د هغې سره د ونو د میوو او د سورو تذکره کړې ده چې انشاءالله د هغې تفصیل به دیر روانو خبرو کی کی. نو امام ابن القیم رحمه الله په دې فصل کې وی، اشجارها نوعان منها ما له في هذه الدنيا مثال داني. وی ونی د جنت په دوه قسمه دي، بعض هغه دي چې د هغې لپاره په دې دنیا کې نږدې مثال شتي، او بعض هغه دي چې د هغې لپاره مثال نشتي. نو بعض ونې داسې دي په جنت کې چې مونږ ویلی شو لکه دنیا کې دا ونه چې ده دا به هلته وي، دا میوه دا به هلته وي، داسې میوه به هلته وي. او بعض ونې د جنت داسې دي چې د هغې دلته څه مثال نشته. نو دلته اول دا خبره واضحه کړه، بیا هغه کمې ونې چې شتي په دنیا کې او هغه شان ونې، او دا مسله به انشاءالله راشي چې دا به څنګه د هغې په شان
آیا په خون کې به یو شان وي که په رنګ کې به یو شان وي که صرف په نوم کې یو شان دي. الغرض د کوم چې مثال شتي په دې دنیا کې نو په غیر ته بعض مثالونه بیانې. څنګه؟ كالسدر أصل النبق مخضود مكا نشوك من ثمر ذوي ألوان. لك وندبيري مخضود بيزغوبي مكان الشوك من ثمر ذوي ألوان أو ده زغيب زيبا ميوي رنغونو والا قسم قسم دلتا پا دنیا کی چی ده بیرو کم ونی نو پا غی کسی از غی خو پا جنت کی چی با کم ونی ده بیری پا غی که با از غی نی ده از غو پا زیبا ده از غو پا زیبا پا غی که قسم قسم میوی رنگا رنگ زکوی ذوی الوانی بلا فایده پا غی که داده هذا وظل السدر من خير الظلا لونفعه الترويح للأبدان. هذا وخبر مدغشان ده وظل السدر أو سور دبيري من خير الظلال ده غور سورنا ده وسور كي غور سور أغدا بيري دوني ده ونفعه الترويح للأبدان او چې کله انسان د دې ونې په سوري کې کینی نو بدن ته راحت ملاویږي. د دې بیرې ونه به په جنت کې. وثماره ايضا ذوات منافع من بعضها تفريح ذي الاحزان. میوی د دغه ونې دم فایده منې او بعض میوی چې انسان د دې ونې اخري نو د دې سره غمونه کمیږي. دا دنیا کې هم دغه شاني او په آخرت کې هم دغه شاني. نو په جنت کې خو غمونه نشتی. هلته چې دې ونو په سورو کې کینی نو د دې ونو نه خونه غسته دي، د میوو نه خونه غسته دي، د دې دپاره دي. په دنیا کې چې کله سړی د ونې په سوري ته کینی میوه وخوري، د هغې سره بدن ته راحت او سکون ملاویږي، خوشحالیږي. او دا معروفه خبره ده چې کوم ځای کې شنې ونې ډېرې، شنه بوټي ډېرې، نو هلته د انسان د سترګو ته سکون ملاویږي. او چې کوم ځای کې همیشه دا لیټونه یي، دا کوم چې دلته استعمالیږي، دا بجلۍ ده او شړی او خاوري او شګي، هلته انسان دا سترګې همیشه ستړي ستړي، او دا بدن هم ستړی ستړی. او چې کله سړی خپل ملک ته لاړ شي او علاقې ته لاړ شي، او هلته دا شنه باغونه او شنې ونې او دا اوبه او سیندونه دا ویني، د دې سره هغه زړه ته سکون ملاویږي، بدن ته سکون ملاویږي، سترګو ته یخوالی محسوس شي. نو دې ځینه دا خبره ثابته شوه چې هغه ونې چې په دنیا کې مثال لري، یوه پکې کومه ونه ده؟ د بیرې دا ونه ده. خو که څوک دا ووایي چې د بیرې ونه هغې کې خو ازغي دي، نو دغه شان یو روایت دی، په هغې کې دا راځي چې یو بنډچي راغی ورځ په رسول صلی الله علیه وسلم پسې، وي: یا رسول الله، الله سبحانه وتعالی د یو جنت تذکره، الله سبحانه وتعالی د یو ونې تذکره کړې، خو هغه ونه چې دی نو انسان ته اذیت رسوي، او زه څه ووایم چې په جنت کې به داسې ونه وي چې هغه به انسان ته اذیت رسوي؟ رسول صلی الله علیه وسلم ته دا کمه ونه ده؟ وي: السدر فإن لها شوکه. دا د بیرې دا ونه دي که خو چې دی ازغي دي، دي که خو غني دي. نو رسول صلی الله علیه وسلم ته وي: الله نه دي ویلي چې فی سدر مخدود؟ جنتیان بایی پا جنت کیا ونی بایی دا بیرو، خوالتا صلی اللہ مخدود ویلے دے. نبی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پوکو چی دے مخدود مطلب دا دے چی اللہ باتی دا ازغی او غنی دا باتی ختمی، او دا دی پا زیباندی دا حر ازغی او دا حر غنی پا زیباندی او بکی یومی وی.
او په بل حدیث کې دا راځي امام طبراني رحمه الله راوړی چې ان الله جعل مكان كل شوكه منها ثمره، الله سبحانه وتعالى به د هر ازغي په ځای باندې یو میوه په دې ونه کې لګوي، یعنی دې ونه کې به د هر ازغي په ځای یو میوه وي. ناشنا خبره دا ده چې یو ونه ده نو په یو ونه کې به ټول یو شان میوه نه وي، بلکې د هر ازغي او د هر غني په ځای باندې به جدا جدا میوې د جنتیانو ته میلاویږي. نو ځکه امام ابن القیم رحم الله سوی من ثمر ذوی الوانی مخکې مونږ چې تیر شو کوي چې د ازغو په ځای باندې به میوې ډېرو رنګونو والا رنګارنګ قسمه قسم، د هغې نه بعد یو بله میوه ذکر کوي: والطلح وهو الموز ممضود كما نضدت يد بأصابع وبناني. أو طلح وجنت كي بالطلح ميوي، الطلح بعربي كي ستوي كيلي توي. وهو الموز منضود كما نضدت يد بأصابع وبناني ويكيلا بي چې دا به په یو بل د پاسه قد شوي او په ترتیب سره به پرتي لکه څنګه چې ګوتې او بندونه د لاس په یو بل د پاسه دي، دا ګوتې چې څنګه په ترتیب باندې دي بیا دا بندونه چې څنګه په ترتیب باندې دي، دغه شان به دا کیلې په جنت کې په دغه ترتیب باندې میلاویږي جنتیانو ته. الله سبحانه وتعالی په سورة الواقع کې دا خبره ذکر کړې ده. په سورة الواقع کې الله وایي: وطلح منضود. جنتیانو دپاره الله سبحانه وتعالی وایي کیلې بی چې هغه به په یو بل د پاسه قد شوي. یو معنی خو د طلح دا ده، یو معنی د طلح دا ده چې دې مطلب سره کیلې، بل یو معنی هم ده هغه دا ده: او انه شجر البوادی موقرا حملا مكان الشوك في الأغصان. أو يا ده طلح نمراد شدينو أغا ونده چه أغا بشلو كراخيجي أو سانگو كي أزغي، ده دوهم ما نشو شجر البوادي، شجر وني توي بوادي دي شلو توي، بده شلو كي ده غط ونده راخیجه و پایی که دیر شه ازغی او خوشبوداری. نو یاد طلح نمراد ده غوانه ده چه غا پشلو که راخیجه، خدا ونم چه التهی نو مندودون ده ونه چه التهی شجر البوادی اغا ونه چه پشلو که راخیجه و پایی که ازغی غط غط ونی و پایی که ازغی یاد غوانه تی مراد ده. وكذلك الرمان والأعناب والنخل التي منها القطوف دواني. أو دغشان وجنت كبا أناري أو أنقربي أو كجوربي تداغي غنشكونا أو سانجي ددي ونو أغب نيجدي أو دغشان دميوي بنيجدي. دیز کی امام ابن القیم رحمه الله هغه میوی ذکر کړی چې په دنیا کې مثال شتی، او الله سبحانه وتعالی په قرآن کې ذکر کړی په سورة الرحمن کې الله سبحانه وتعالی وی: فیهما فاکهة ونخل ورمان. په جنت کې به میوی ونخل کجوری بی ورمان ونار بی. سورة النبأ كاللوي: حدائق وأعنابا. باغي تشيبي أو انقربي بدل تدوي تشي وانشكونا بين جدي نميوي بين جدي نتابع دير زينو كالله سبحانه وتعالى دي خبري تشارك كلي دي جنة جنت ميوي با نجدي. لك سورة الحاق كالله سبحانه وتعالى وي: قطوفها دانية. میوی د جنت او د دې ونو هغه به څه وي؟ هغه به نږدې. او دنګې دنګې ونې انسان په ذهن کې راشي چې دې ونو ته خطه به مشکل وي، د دې نه میوې راشو کول به مشکل وي. نه، میوې به د هغې نږدې. او د دې تفصیل به انشاءالله
مخ کی خراش دلته به دا سوال پزل کی راځي چې ولی د کجوره او انار او انګور دا ولی خاص ذکر کړی شو د میوې خو نورې مشتي او جنت کې خو قسمه قسم میوې دي دسې پکې ډېرې میوې دي چې موږ یې پېژنو هم نه خو دا میوې ولې زیاتې ذکر کیږي انار انګور او کجورې وجه د هغې دا ده چې په میوو کې خوږه میوه او ښایسته میوه او چې د انسانانو ډېره خوښي هغه همدغه میوه ده دا واضح خبره ده انار او انګور او کجوره او فایده منه میوه دا ده په میوو کې د کجورې کې دومره زیات فواید دي دومره فواید دي چې که ما سره وخوی نو تاسو ته ما د دې یو لس فایدې بیانولې صرف لس په هغه ډېرو فوایدو کې چې د هغې نه زموږ خلک نه دي خبر د هغې نه د عرب خبر دي د رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې عام خلکو د کجورې خوړې د کجور ډېر فایده من رزق دي انسان پې مړېږي او فایده ورته ملاویږي زموږ دا خلک دغې نه دي خبر روژه ماتي کې هم کجوره نه خوري روژه ماتي کې معامله کوي په روبزا باندې په هغه رنګ باندې روبزا څه شی دی رنګونه چې ولي نو په هغې باندې به معامله کوي نه هغه مبارک او فایده من رزق هغه پرېږي نو دغه شان انار او انګور دا هم په میوو کې خوږه میوه او فایده منه میوه ده هذا ونوع ما له في هذه الدنيا نظير كي يرى بعياني خبرم دغه دوي او بل قسم اغه میوي او ونی دي چې دغه د پاره په دنیا کې سمثال نشتی سمثال په نشتی چې په سترګو باندې لیدل کیږي او زه تاسو ته بیان کوم امام ابن القيم رحمه الله وی ویسه مثالی نشتی چې زه تاسو ته بیان کوم په قران کې الله سبحانه وتعالى عام خبره کړې ده جنت ته میوه مبارک لکه په سوره صاد کې الله سبحانه وتعالى وی متکئین فیها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب اللوي ديري ميوي بي بجنتك بفاكهة كثيرة ديري ميوي وش اللو دا ديري وينا غبر سمري لغي عند زمن نيشو لغوال سورة الباقيك اللوي وفاكهة مما يتخيرون واغا ميوي چه دا دوي خوخي چې کومه میوه دوی خوښوي هغه ورته میلاویږي او بل ځای کې الله سبحانه وتعالی وایي وفواکه مما یشتهون کومو میوو ته چې د دوی زړه کیږي هغه به دوی ته میلاویږي نو بیا د هغې نه بعد امام ابن القیم رحمه الله ناشنا خبره کوي څه وایي یکفی من التعداد قول الهنا من كل فاكهة بها زوجان وكافي ده شمار ده ميوو ده پارا چه ده بسمري ده الله ده وينا ده پارا كافي ده من كل فاكهة زوجان ده هر قسم ميوو نبا پا جنت کی جوڑی جوڑی هر قسم ميوو الله جيك من كل فاكهة نوی ده كافي ده بس ډیری میوې ډیری ونې د هغې په دنیا کې مثال نشتی خبره زو دې مسلې له امام ابن القیم رحمه الله اوس د دې وضاحت کوي چې دا بعض خو په دنیا کې شتي لکه اوس کیله موږ ذکر کړه انار او کجوره او دغه شان انګور کور دا خوشتی با دنیا کی داشتیم پا جنت کی نو آیا دا یو شاندی کسنگا نو داغی تفصیل دا ذکر کئی و اوتو بهی متشابها فی اللون مختلف الطعوم فذاک ذو الوانی
وی چې ورکول کېږي به جنتیانو ته میوې چې رنګ کې به یو شانی خو په خوند کې به مختلف وي، او دا به قسمه قسم وي، خوند کې به یو شانی، رنګ کې به یو شانی، او خوند کې به مختلف وي، خوندونه به یو شان نه وي. سبحان الله، په جنت کې الله سبحانه وتعالى په سوره بقره کې دا خبره ذکر کړې ده: كلما رزقوا منها من ثمرة الرزق. چې کله دا جنتیان یو میوه خوري د جنت، بیا هم اقشن بله خوري، د هغې خوند به جدا وي. لکه اوس یو انسان دی په جنت کې انار خوري، نو دې چې کله دا انار وخوري، یو دانه وخوره بله پسې خوري، د دې بلې دا خوند به د دې اولنۍ نه جدا وي، او دا به د همیشه دپاره دیسي. نو دوی به حیران شي، وی به چې قالو هذا الذي رزقنا من قبل، دا خو لږ ساعت مخکې موږ وخوړو، خوند خو داسې نه و. اتو به متشابها، او یا مطلب دغه دی د آیت کې بل تفسیر دا دی چې دا میوه به دغه شانی په شکل کې څنګه چې په جنت په دنیا کې ده، لکه اوس یو سړی انار خوري په جنت کې، نو شکل او رنګ یې څنګه دی لکه څنګه چې په دنیا کې دی. خو کله چې دی وخوري نو خوند به جدای، نو دا به وي چې دا خو په دنیا کې وخوړل، خوند خو یې داسې نه و. نو ځکه دی ذکر کوي اوتو به متشابها فی اللون، یو شان به وي په څه کې، رنګ کې مختلف الطعوم، خو خوند به جدای. نو د دنیا د میوو او د جنت د میوو په خوند کې فرق دی، یو قول وی داده. یا بل خبر داده: او انه متشابه فی الاسم مختلف الطعوم فذاك قول ثانی، یا به دا په نوم کې یو شانی او په خوند کې به صحیح مختلفی، چې دا دویم قول دی. صرف نمونه به یو شانی، دا انار دی او هغه څه دی انار دی، نور جدا جدا دی. دا یو تفسیر عبدالله بن عباس کړی دی، او دغې تفسیر روان دی. عبدالله بن عباس رضی الله عنهما وی په جنت کې چې کوم نعمتونه دي، دغې صرف نمونه په دنیا کې دي، بس صرف نمونه دي، چې دا پلانې ونه، دا پلانې ونه، دا پلانې میوه ده، صرف فقط په دنیا کې نوم دی. نو دا غزی میوه، دا غزی ونه کېدلی نه شي چې دې ونو په شان وي او د دې میوه په شان وي. نو دا دویم قول شو، یاد ساتی. اولنی موږ څه ذکر کو؟ چې په رنګ کې یو شان دي، په خوند کې جدا دي. دویم دا دی چې په نوم کې یو شان دي، نور په خوند کې جدا دي. دریم: او انه وسط خيار كله فالفحل فيه ليس ذا ثنيان، یا بدا طول بغوري بیکاره میوه به په جنت کې نه وي. فالفحل فيه، نو دې کې به نر، فحل عربی کې نر ته وایي، نر به پکې ټول به فحلي او اولا درجي والا به وي. تفصیل دې سي دی، فحل عربی کې نر ته ویل کېږي، او نر هغه چې د هغې نه هغه فحل، هغه نر حیوان ته ویل کېږي چې د هغې نه ماده حیوان د هغې نه مال کېږي، نو دې ته فحل ویل کېږي. او دلته د فحل نه مراد هغه فحل چې هغه په شاعرانو کې فحلي، هغه شاعر چې مسابقه وګټي او د ټولو نه اولنۍ درجه کې راشي. نو دلته مطلب دا دی: فالفحل فيه ليس ذا ثنيان، د جنت دا میوې د ټولې اولا درجې والې دي. په دې کې داسې میوې نشتي چې هغه خرابې دي یا هغه کمزورې دي. په دنیا کې چې کومې میوې دي، دا ټولې یو شان نه دي، که نه ټولې یو شان دي، ټولې یو شان نه دي. بعض اعلا دي، بعض منځنۍ دي، او بعض د ټولو نه کمزورې دي، بلکې بعض پکې بالکل بیکاره دي. نو د جنت میوې به ټولې صحیح، ټولې به یو شانې. واتو به متشابهه، په سوره بقره کې الله وایي چې میوې به یو شان ورکړی شي. نو وی یو تفسیر دا دی چې دا میوې به ټولې یو شانې په څه کې، په درجه کې. په دې کې داسې میوې نشتي چې دا د هغې نه غوره ده او هغه د دې نه کمزورې ده.
یو خبر داشو او انه لثمارنا ذو شبه في اسم ولون ليس يختلفان یا به د جنت میوې زمونږ د دنیا د میوو سره په نوم کې او په رنګ کې به شریکي، نوم به هم دقی او رنګ به هم دقی. مثال انار، انار دلته هم دی، انار هلته هم دی، نوم یې دلته انار دی، هلته هم نوم انار دی. دلته چې څنګه رنګ دی دقه شان رنګ یې هلته دی، به فرق په څه کې دی؟ لكن بهجتها ولذة طعمها أمر سوى هذا الذي تجداني فرق د جنت د میوو تازگی او دغه خوند د خوراک او دغه لذت هغه به جدای دغه نه بعد وی فیلذها فی الاکل عند منالها وتلذها من قبله العينان خون با بخوراک کی ملاویگی کل چی تا میوی خوری خون بدل درکی بخوراک کی او چی کل و تا گوری نو دسترگی بطیم خون اخلی میوون خون اغسته با دو قسم دی یو پسترگو سره او دوی بخوراک سره نو علت چی کمی میوی دی که نومی دقه دی او رنگیم دقه دی خو خونی سره خونی جدا دی و غورده و دکیس شک نیشتی بید عبدالله ابن عباس رضی اللہ عنہ يقول بياني نسوي قال ابن عباس وما بالجنة العليا سوى أسماء ما ترياني ويويلي دي عبد الله بن عباس رضي الله عنه ماذا رسول صلى الله عليه وسلم ترزوه چه نشتی پا دي اوچتو جنتونو کی سوا دا نومونو دا آغا سنة جي تاسوی نهي صرف نومونو دي لك ساد مخكم دا خبر الزكر يعني الحقائق لا تماثل هذه وكلاهما في الاسم متفقان نمونا يوشان دي او حقيقة يوشان دي نبي سوي ارماني كلادي زيكي يا طيب هاتيك الثمار وغرسها في المسك ذاك الترب للبستان هاي ويسخ كل دي دغمي بي او کرل د دغه میوو او نهلول د دغه میوو هغه په مسکو کې دي چې مسک خاوره د دغه باغ د دغه جنت ته او دا موږ سره تیر شوي درس کې دا خبره تیره شوې ده چې د جنت خاوره به څنګه وي نو جنت خاوره د څه نه ده مسکو نه ده د هغې نه به د مسکو خوشبو راځي نو چې یو میوه او یو ونه هغه نهله کړی شي په مسکو کې ناغبه به سمره خسته میوی و سمره کل خون بیداغی اللہ سبحانه وتعالی منتنسیب کی او ببین پاکی اللہ اکبر چی دغی خواه ری او پا پاک و بو ده جنت پا و بو بانی دیل و بو ورکرش ناغبه به سنگ ناشنا میوی نزک امام القیم رحمه الله وی و کذالک الماء الذی یسقا به يا طيب ذاك الورد للظمآن هم دغشان اغوچتي وبدي چې دا وني په اوبه کړی شوي دي وي يا طيب ذاك الورد للظمآن هاي وسه ښایسته دی دغه ګودر د تګي انسان دپاره چې سړی تګی یو او په دغه ګودر یې چې هغه په جنت کې اوبه وي او دې ته دی ولاړي څومره خوند به کوي وَإِذَا تَنَاوَلْتَ الثِّمَارَ أَتَتْ نَظِيرَتُهَا فَحَلَّتْ دُونَهَا بِمَكَانِي بلا خبر پا کی دادا گورا جنت پا میوو کی وی کل چی تا میوو وشو کی نو را بشی دا غیب شان میوو را کوز بشی نیز دیتا هم پا قضی کی دا کمزی نیچی دا وشو کولا نو دا خالی کی گی نا د جنت په میوو کې بل صفت دادې او په ونو کې چې دی وشو کوله نو د هغې په ځای باندې بله راځي دا په حدیث کې د امام طبراني رحمه الله راوړی ثوبان رضی الله عنه روایت ان الرجل اذا نزع ثمرة من الجنة کله چې یو انسان په جنت کې یو میوه راوشو کوي عادت مکانها اخرى د هغې په ځای باندې بله راځي نه ختمېدونکې میوې او نه ختمېدونکې نعمتونه وإذا لم تنقطع أبدا ولم ترقب مسيرة
رَى الشَّمْسِ مِنْ حَمَلٍ إِلَى مِيزَانِي وی هیڅ کله دغه میوې نه ختمیږي او نه به انتظار کوي د مزل د نور. اشاره د دې ته چې دغه میوې نه ختمیږي او نه انتظار غواړي پخېدو ته، لکه د دنیا دا ونه او میوه چې دې پخېدو ته به انتظار کوي. من حمل الی میزانی، د دې نه مراد میاشتې دي، نو موسمونو ته به انتظار کوي د دنیا میوو ته. دا خو نه ده چې تا میوه نه هله کړه او سبا له هغه راوخته، ته به انتظار کې نور ته موسمونو ته، بیا به دا پخېږي. هلته دې ته ضرورت نشته، یو میوه دې راوشکوله به هغې په ځای بله راځي، بغیر د دې نه چې نور او میاشتې او موسمونه او دا پلانې موسم دی او دا پلانې فصل دی او په دې کې پلانې میوه یو، دا خبرې هلته نشته په جنت کې. وكذلك لم تمنع ولم تحتج الى أن ترتقى للقنو في العيدان. أو مدغشان تبا نمنا تبا أو مدغشان تبا دي ميونا نمنا كيجي أو نبدي سوق منا كي أو نبدي تزورت لري جتا أن ترتقى للقنو في العيدان. بولي كي دووني تبيوخيج بولو تا زورت با راجي كي نبراجي نبراجي. الله سبحانه وتعالى وقرآن كده خبر كريه ودانية عليهم ظلالها، سوري ده جنت ببدوي باندي بدي جنت يانو باندي، سوري ده ونو ده بي بدي جنت يانو باندي. وذللت قطوفها تذليلا، او ده سانجي دي ونو ده ونشكونا دا با دوی ترانیش دی کلشوی بالکل. دا امام القیم رحمه اللہ اشاره کل دی خبری تا چی دیتا با زورت نداری چی تا با پلرگی باندی او خیجی یا با تا با پاولی باندی خیجی یا سیلی تا با زورت نداری، بلکی داو تا تا بخپل راکتا کیک. بل ذللت تلک القطوف فکیف ما شئت انتزعت بی اسهل الامکانی، بلکه تابع کلیشی باید اون چکونه سعی کنیست آخوی دخبل میوه تیزان لرشو کوا بی اسهل الامکانی خب آسانه تریخی سر لذی مطور تنهسیک میوه بنیج دی قطوف و هدایی دایت لکسات مخکی ذکر کو. الله سبحانه وتعالى بل ذکر دا خبر کلی دا وجن الجنتین دان، او را شکول دا میوو دا با نیجدی جنتیانو تا، یعنی دا سانگی غنچکونه هر سا با نیجدی نو خب آسانی بیره شکه ناشنا خبر دیتا غکی دی. وَلَقَدْ أَتَا أَثَرٌ بِأَنَّ السَّاقَ مِنْ ذَهَبٍ رَوَاهُ التِّرْمِذِي بِبَيَانِهِ، یقینا نوی را غلی دی پا حدیث کی چی بیشکا پندی با دا بوٹی یا دا ونی دا با دا سروز روی دوونی پندهی دا با دا سیشی دا با دا سروز روی وی بدی که خوازی حدیث را گره چاقی امام ترمیدی رحم الله را ولده رسول سلم وی ما فی الجنت شجر الا وساقها من ذهب، و جنت کی چی کما ونی دا غی ویخ دا غی پندهی دا با دا سی دا با دا سروز روی. قال ابن عباس و هاتی کالجذو عزم الردن من احسن الالوان، دا غتنی دا ونو با دا زمرودو خیسترنگونو والا. انسان چی کل دی نیمتونو دا سو چکی چی ون داو دا غی ویخ اغی دا سروز روی او دا شان اغی دا زمرود شان دا قیمتی کانوی سن اشنا نشنا نیمتونو با یلتانو بیا انسان تا دا دنیا سپکخ کارش او بیا بید دنیا سر محبت دا کمش او تو سوچ و فکر بدی آغا اوچتو نعمتونو تش نو دنیا دوم رکوی سمرا چی بستاسو گزاره کیی فقط دا دی ونو دا پارا دا چی کم دنیا کی دیو دا دی میوو دا پارا دا دی پتو دا دی زمکو دا پارا دوم را زور ملگوی چی آخرت بکی خپل خراب کی او دا قیمتی نعمتون تانا چی را لارشی و دارت ملاو نشی.
او بار بار موږ دا خبره کوو، بار بار دې خبرې ته اشاره کوو چې کله هم د آخرت تذکره کیږي، د غیبیاتو خبره کیږي، د غیبو خبرې بیانیږي، د الله په باره کې خبرې کیږي، د تیر شو امتونو په باره کې خبرې کیږي، نو دا مضبوط ایمان غواړي لکه د غر. اسلام څه ته وایي؟ الاستسلام لله، د الله خبرې ته غاړه یخوده، د اسلام خبرې ته غاړه یخوده. په دې کې چرته دا ونه کې چې څنګه ولې دروازه د شک کولوي، او شک په ایمان کې څه شی دی؟ شک په ایمان کې څه شی دی؟ ایمان دی. شک څه شی دی په ایمان کې؟ کفر دی که نه؟ شکیان یو پکې تاسو. شک په ایمان کې څه شی دی؟ کفر دی که نه دی؟ یو سړی شکی دی الله مبارکې، څه وایي تاسو؟ روټیم نه خوړی تاسو کې څنګه؟ څه شی دی؟ کافر دی. پیغمبر په باره کې شکی دی، کافر دی. نو دا د آخرت ته خبرې ده، د غیبو سره تعلق ساتي. په دې باندې ایمان ساتي. الذین ذلک الکتاب لا ریب فیه هدى للمتقین الذین یؤمنون بالغیب. دا د مؤمنانو اولنۍ صفت ده چې دوی ایمان لري په غیبو باندې. نو یو دا خبره یاد ساتي. دویمه بیا د تکراروومه چې الله سبحانه وتعالی قادر دی په هر څه باندې. وما ذلک علی الله بعزیز. دا ښایسته ونې ده کومې چې موږ ته په دنیا کې ښکاري. نن سبا خو دا موبایل د هر سړي په جیب کې پرتی دي. کله ناکله داسې یو کلیپ په تاته راشي په ویډیو کې چې ته به حیران شي هغه ښایسته چې ته ویدري که نه دي. اکثر د انګریزانو ملکونو څه داسې یو مقطع به راشي ته به حیران شي چې یاره دا له څنګه دنیا ده. دا اوبه د کوم ځای نه را روانې دي؟ دې شینوالي ته وګوره، دې دغه ته وګوره، دا څه دي؟ نو چې ته دې په تعجب کې وویل دا هم الله پیدا کړي دي. نو بیا په آخرت کې چې الله یې هدیه ورکوي مؤمن ته، نو چې هغه به لا څنګه نعمتونه وي بیا؟ نو الله ته هېڅ ګرانه نه ده. الله ته هېڅ ګرانه نه ده چې د ونې ویښ دي د سرو زرو وي. دا الله ته هېڅ ګرانه نه ده. یا په هغې کې د زمرودو په شان قیمتي کاڼي، دا الله ته هېڅ ګرانه نه ده. الله قادر دی په هر څه باندې. خو دا هر څه غواړي مضبوط ایمان. ومقطعات من الكرب الذي فيها ومن سعف من العقيان. او جامع د دې جنتیانو به د څانګو د هغې د سټونو نه وي. سټونه د جنت کې، جنت کې دي. او خاخونه چې د سرو زرو نه به وي. د جنت ته خاخونه به د څه نه جوړ شوي؟ دا به هم د سرو زرو نه وي. په دې کې اشاره کوي دې ته مقطعاتهم. مقطعات نه مراد هغه جامې چې انسان یې په کمیس له پاسه اغوندي، لکه واسکټ او بل داسې کوټ چې هغه لاندې ته کمیس له پاسه به دغه شی اچولی کیږي. دا به د دې کجورو د خاخ او د دې نه به جوړیږي په جنت کې. وثمارها ما فيه من عجم كأمثال القلال فجلذ الإحسان. او په میوو د دغه کجورو کې به زړي نه وي. آخرت کې چې کوم کجورې په جنت کې بهی کې دنه دانه او زړی دا به پکې نه وي. سبحان الله، کأمثال القلال. او د کجورو یو دانه به په شان د چاټو وي، په شان د چاټو دا د کجورو د دانی بهی. فجلذ الاحسان، نو ډیر لوی احسان دی وی، ډیر لوی احسان دی د الله سبحانه وتعالی. وظلالها ممدودة ليست تقي حرا ولا شمسا وأن ذاني. أو سوري بداغي وقدو قدو قدو ونو والسور لراغ. أو ندي چي سلي دا گرمي نور نساتي ودا گرمي ودا نور نمدي نساتي. ولي زكي چي جنت کی گرمي شتي نشتي. نو زكوي وأن ذاني او گرمی او نور په جنت کې نشته. کوم ځکه دی وای نو آلته په سورو کې ناس ته متو سمخ کوي چې د خوند غستو د پاره بس د پاره د خوند غستو د پاره. او ما سمعت بظل اصل واحد
فيه يسير الراكب العجلاني. ايتاني دي وريدري چی دی وی ونی سوره چی په جنت کې دی نو دا په اندازه د مزل د تیزی سورلی والا چې سم تیز سورلی باندې یو انسان سوری او رواني 100 سنین قدرت لا تنقضی هذا لعظم الاصل والافنان. سل کاله سفر چې وکړي دا بنا ختمي يولي لعظم الأصل والأفنان ويدي دي وني أغا جلة أو أغا ستة أو أغا ويخشي دا غد دوم رغتته والأفنان أو سانجي بي دوم رغتته نو بجنت كي يوونا فلنوالي سمر دي ها؟ لك دا سلو كالو پا اندازه چي وإنسان پا سورلي باني ناسي أو خد تيز رواني نو دا سفر نشي پورا كواله. ولقد روى الخدري أيضا أن طوبى قدرها 100 بلا نقصان. أو إذا شنو رواية أبو سعيد الخدري رضي الله عنه بين كلي شي طوبى ونا وجرت كي ونا داغي سنوم دي طوبى وطوبى ونا أندازة داغي سل كندا بلا نقصان سكامي ببكيني سبحان الله شدي وني سوري دمرا غتي چیو شاہ سوار پا سورلی بانی سور یو خم ماہر او تیزی دے پا سل کالے کی نیشی پورا کولے نو دغ سورو کی بناست سمر خون کئی سناشنا لذت بیو سناشنا خائش بی دغ جنت او دغ ونی او دی جنتیا اللہ دی بکی منگ شمار کی دا خبری چاہے کمی اکلی نو اشاره بگه که وی پلانی ویلی ده و پلانی ویلی ده و حدیث کرا گلی نو ده پا حدیث کری ده ابو هریره رضی اللہ عنہ روایت ته امام بخاری رحمه اللہ روله ده و این فی الجنت شجره پا جنت کی چی کمونه ده یسیر الراکب فی ظلها 100 عام چیو سلی پا سولی بانی سوری نو سو کالا بسفر که سل کالا لا یقطعها بیم نشی پورا کوله. نبی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دقا آیت ہوا ہے کہ نو گوری وظل ممدود پا سورت الواقعہ کی وظل ممدود او پا اگدو اگدو سوری کی بھئی اللہ وی نو اگد سوری نمورد دا سوری دے چی سل کالا بگی سفرو کبھی ہم نپورا کی گی اللہ سبحانہ وتعالی پا قرآن کی وی ان المتقین فی ظلال وعیون متقیان او پر ازگار خلق با سورو او بچینو کی بھئی دا فائدہ دا ساتھ چی کم زی کم چینی او بی او نہر او ولی دا غیسر چی خواہ کے سور نہیں نخون نکی کہ اس سے تیز نور پتا بندی لگی او دا چینی پا غالا دا سو کوئی چی کی نکی بنی نکی نی نا دا ولی پا غالا کی نا اگر کدا ولی دیر خیست دا او پا خواہ کی ونی دی او پا خواہ کی ہر سدی خو سور دا غزی کی نشتی نا چی سور نشتی نو دا تالا خون ندر کی نو ذکر دلتوی ان المتقین فی ظلال و عیون متقیان با سورو کی بی او بچینو کی بی تتفتح الاکمام منها عن لباسهم بما شاؤوا من الالوان دا غطوبا ونی دا کسوری چکمی دی الاکمام کسوری دا ونی دا توبا ونی وڑی دا غینا بعد امام ابن القیم رحمه اللہ فصل راولا دا فصل فی سماع اہل الجنہ پا دی فصل کی دا خبر راولی چی جنتیان بس او ریال دا دا خبر یا دا ساتی چی پا دنیا کی دا انسان دا ہر انسان دا سشی دا وریدو سر شوقی سوک قرآن دیر وری سوک نصیحتون بیانون دا علماء دیر وری سوک نظمون و ناتون دیر وری دا غی کاری او سوک سندر یا تنگ تکور وری غرض دا ہر انسان دا سشی دا وریدو سر سی محبتی او شوقی
دا جنتیان چې جنت ته لاړ شي نو دوی به کم اوازونه اوري چې هغې نه خوند واخلي. دوه قسمه اوازونه یې او یدري وه. اول قسم اواز د ونو، الله سبحانه وتعالى به دې ونو باندې سیلۍ راولي، د هغې نه به دومره ښایسته اواز راوځي چې خوند به ورکوي جنتیانو ته. دغه ونو د خوځېدو نه او دغه څانګو د خوځېدو نه به یو نغمه جوړه شي چې هغه به د دې جنتیانو د غوږونو له او د دوی د زړونو له دا به خوند ورکوي. دلته چې انسان دا صفات واوري نو دا زړی دې شي ټوپونه وایي دغه نعمتونو ته، نو چې کله مخامخ ویني چې دا به څنګه نعمت دي چې کله الله سیلۍ راولي په دغه ونو باندې او دغه میوې او دغه ونې کومې چې تذکره وشو لږ ساعت مخکې، او هغه خاورې او هغه کاڼي کومو تذکره چې تېر شوي درس کې شعر او په هغې کې به ونو سیلۍ راشي، به د هغې د خاخونه وخوځېږي او دا ونې شور کوي. که نه دلته په دې دنیا کې هم ګوره ډېر ښکلی اواز دي د دې ونو یي که نه یي، کله به سیلۍ راشي داسې مزدار اواز کوي. هلته خو بیا خاص اواز په دې ونو کې پیدا کېږي چې دا جنتیان ترې خوند واخلي. دویم اواز به دوی څه اوري، د حورو په اواز کې ښایسته اشعار یا خسته خبری اوریده، د حورو خسته خسته وازونه چې دې مسلو تفصیل ان شاء الله روان دي. بس حدیثونه کې دي چې راځي چې الله په اواز به قران اوري، خو سندن هغه کمزوري دي، سندن سدي کمزوري. بعضو کې راځي راځي چې داود علیه السلام په اواز به قران اوري. داود علیه السلام هغه انسانو چې الله سبحانه وتعالی ول ناشنا خسته اواز ورکړي، او کله چې به هغه تلاوت کو نو دا ونې به ورسره وخوځېدې، او دا مارغان به ودرېدو د هغه اواز به اورېدو. ناشنا ښایسته اواز الله سبحانه وتعالی هغه له ورکړی و. کله ناکله په دې دنیا کې انسان د یو قاري د یو عالم تلاوت واوري، دا زړه ورسره سم وخوځېږي. زویم چې د داود علیه السلام تلاوت به څومره خوند کو چې د دې انسان د تلاوت دومره خوند کوي، او بیا دا په کوم انسان چې د قرآن نازل شوی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې هغه به د قرآن څومره ښایسته وي، هغې به څومره خوند کو. د دې مسلو تفصیل هغه په دې فصل کې بیان شوی دی. نو امام ابن القیم رحمه الله وی قال ابن عباس ويرسل ربنا ريحا تهز ذوائب الأغصان. عبد الله بن عباس ویلی دی چه اللہ با یو سلی را ولی چه آغا با دا دی سانگو دا سوکی و خوزی. اللہ اکبر، سانگی پورا نخوزی، سب و خوزی سوکی، دا یو خسته منظر دی که تاسو زیهن کرا ولی چه غطه ونه دا سوره دغه دی کم چه مخ که ذکر شو، او بیده دی آغا سانگی چه اغیر سن جولی شوی دی سرو زرونه، او بید اغیر سکی و خوزیگی. فتثیر اصوات تلذ لمسمع الانسان کالنغمات بالاوزانی. رو باسی با یو اواتی مذب ورکی غوگونو دا انسان تا، او وزن با داغی دی سیلا که دا نغمی بشان خیست نغمه چی خیست آواز دخشن، یو خیست آواز بده دی سنگو ده خوزیدو سر روزی. حدیث ده عبدالله بن عباس ده امام بن کثیر رحمه الله مروره آغازی که فی ظل ممدود اگده اگده سوری بی، نال تبی عبدالله بن عباس وی چی پا جنت کی ونه چی کمه ده ده غیب سوری کی چی سل کالو پا اندازه مزلو کم نیشی ختمه ولی لکه سنگ چه مخ که در خبره تیره شو، بیا پا غی که دادی چه
وکلی چې جنتیان دی یو بل سره کینې او خبرې اترې کوي، ویذکر لهو الدنیا، بعض به پکې څه وکړي د دنیا هغه لهو لوبې به رایادې کړي چې دنیا کې به دې خبرې مو خوند کوو دې به مو خوند کوو. فیرسل الله ریحا من الجنه، الله به د جنت په دې خوشبویانو په دې سیلو کې یو سیلی راولي. فتحرك تلك الشجرة بكل لهو كان في الدنيا، نداونا بوخزي نداغينا بغا أواز روزي تلاغونا بغا أواز نبدوي لأخوان واخلي. دي تا إشارة وكر نبينا شنا خبرة كريدة دي تا غوك كولاوكي أو تزلغ وغوك كولاوكي. يا لذة الأسماع لا تتعوضي بلذاذة الأوتار والعيدان، سنأشنا مزيري ودغوغونو يا لذة الأسماع مزو دغوغونو لا تتعوضي دغيب هوي إيوزكي ستوانخلي بلذاذة الأوتار والعيدان، ددغ مزو ببدلكي آغا مزيج بجنتكي دي آغا خيستا وازونة جي بغوغونو بلغي ويچرت ددغ اوازونو په بدل کې اواز د سیتار او د ټنګ ټکور و نه خلی چرته چې هغه په دنیا کې دي چې د دې سنې تاسو دې ته ناسي او د دې نه خو نه خلی هغه د نه هېر شوي سیتار یې راغستی ډول یې راغستی د دغې نه خو نه خلی هغه د نه هېر شوي چې د دې سې ونه کړي. او ما سمعت سماعهم فيها غنا الحور بالأصوات والألحان، أي تاني دي وريد لي چه ده جنتيان وريد البا پا جنت کی ده حور واغ خيستا خيستا وازونا أو ترنمونا دوی بس سوی بده خيستا واز کی ده تبينو إن شاء الله كو خول اكسات بعد نو ده دوی ما وريد شو أولاني وريد سشو ها ده ونو ده خوزيدو د سوکو د خوزیدو یا د سنگونو د خوزیدو اوازونه، او دویم د حورو خیسته اوازونه. و هل لذیاک السماع فانه ملئت به الاذنان بالاحسان، های تعجب دی وی تعجب دی دغه اورېدو دپاره، یعنی څه خیسته اورېده به یې دغه چې د کرشیوی به غوګونه په دغه وازونو سره په خطرې قیسره. واهل لذیاک السماع وطیبه من مثل اقمار على اغصان، بیا وی هی تعجب دی دغه اورېدو دپاره، او خیسته دی دغه خیسته وازونه دی په مثل د سپوږمۍ چې په سانګو باندې د ونې په سانګو باندې چې سپوږمۍ کینی سمر خون بگی سمر خیست خیر. وَهَلْ لِذَيَّاكَ السَّمَاعِ فَكَمْ بِهِ لِلْقَلْبِ مِنْ طَرَبٍ وَمِنْ أَشْجَانِ، بیت تعجبو کو سن اشنا وریده بی دغوی سمر خیسته بی با دغ اوریدو سر وی زلپ مستی کی رازی وی چی ده هورو اغ خیسته وزنو که اغ ترنم تواوری و خیسته خیسته خبری ووری ده خیسته زنانه خبری پا خیسته آواز کی نو پزلی کسه پیدا کی؟ مستی پیدا کی. عام ده زنانه آواز چی ده انسان ده پارا فتنه گرزی کلنا کل، خصوصا چی زوانی او ده دین نداری ده پارا ده زر فتنه گرزی. ده اللہ سعطان ده انسان طبیعت دیسه پیدا کرده چی ده نارینه چی ده زنانه ده آواز خوخی، اگر آواز نری نرمی خبری نرمی. او سبحان اللہ زنانه پا سلوکی چی سمر آواز درونی دوم را در غسلی در آواز خواخی در دیسی مزاج دی. نو کل چی پا سلوکی پا بازو باید دیسی خزی وولی چی در آواز من در سلوک بشنی، نو بیو سر طبیعت در آواز سر دیسی خاص نلیکی پا تلیپون اوسا دیر گب شبوم نلگی دکی دا وازم انسان را که گیزند. او یا دی یو نیم نارینه دا واز دیسی نره اون تکی نو بیا دا خزی دا واز نیخوخ
چې هغه نږدې اواز د ښځو ده. د الله سبحانه وتعالی ناشنا قدرت دی او څه ناشنا پیدایش دی چې د انسانانو یې کړی د بلوغ نه مخکې چې دا هلک کله بالغ شوی نه دی نه مخکې اواز نه لري او چې څومره دی بلوغ ته نږدې کېږي او بې زلمی شي بیا د اواز ورو ورو پیړېږي او درنیږي نو چې کله بوډا شي دومره درون شي چې بیا سړی په خبرو باندې نه پوهېږي. خیر کړی کنه د مشرانو د اواز ډېر درونی څه ووایي سړی به پوه نه شي واضح نه شي خبره د عمر سره داسې کېږي. نو دا د انسان هغه ناشنا پیدایش دی چې الله کړی دی. د زنانه چې د عمر ډېرېږي نو د اواز هغه ښایست هم ختمېږي. خیر دې ته کړی که نه چې کله بوډۍ شي نو بیا د اواز هغه ښایست کمې چې د ځوانې جنګي اکثر هغه اواز یې د سړو د اواز په شان شي. خبر مې دې پورې راواخېسته چې زنانه او هغه هورې او په ښایسته اواز کې درته خبرې کوي نو هغه وي زړه په مستۍ کې راولي فکم به للقلب من طرب ومن اشجان وي غمونه هم په زړه کې دي. غمونه په څه کې دي؟ ولې دي په زړه کې غمونه؟ وي په دنیا کې زموږ د زړه د غمونو نه ډک دی چې کله به دغه اوازونه اورو کله به دغه جنت ته رسو. وهل لذياك السماع ولم أقل ذياك تصغيرا له بلساني. بيت تعجبك لذياك السماع تعجب دي بدا غوري دوب عندي اشنا وازونا بي نو دا خبري عند ساتي دا خو بدي بندي بعلماء وطلبة العلم خبوي يودي ذاك يودي ذياك وربيك ذاك اغا ذياك ما اغا و دا ذياك تصغير دي ولكي كول دي ذاك لك روپي روپي تصغير سدي شي سپكي كي ها ها نا روپاتي زمړوي او سو روپاتي درا وړي دي تصغير کول کي کو دغه شپ عربي کيم کي چې کله یو شته وړکې کې دغه تصغیر به وکړي. نو امام ابن القیم رحم الله وایي زه دا ذیاکه ټکی ډېر استعمالومه خو دسې نو ای اورېدونکیه او ای لوستونکیه ته چې ته دا ووایې چې لم اقول ذیاکه تصغیرا چې دا خو د تصغیر وکړو وړکوه یعنې دا شی ورته معمولي ښکاري وینه دا خو مې دې دپاره وکړو چې دا شعر به برابر شي د دې لپاره تصغیر کوم. نو تصغیر دې لپاره نه کوم چې دغه نعمت راته وړکې ښکاري نو را غریب خو څلور پنځه پرې تعجب وکړو. واهن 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 نو چېرته د ستا په زړه کې دا رالیشي چې دا ذیاکه ټکی دی وایي تصغیر یې کړی د ذاکه نو دته به دا نعمت وړکې ښکاري وي نه نه وړکې راته نه ښکاري وایي خلوی راته ښکاري بیا څه وایي ما ظن سامعة بصوت أطيب ما ظن سامعة بصوت أطيب الأصوات من حور الجنان حساني. ويسا قمان دي استاو سخيال دي ودا حوروي دا جنت الجنت جي كمي خيست حوري دا غوية وازمي ويستاد غوية باركي سخيال دي خوي بسدوي نحن النواعم والخوالد خيرا كاملات الحسن والإحسان. حوري بسوي ده حديثنا ثابت. حوري بوي نحن النواعم من قاعد زناني وش الله من قلا نرم نرم بدنونا لا كلي دي ذيك شيء دوي بدي بدنونا بني س استكلفة وسخت أنا تيرا شيء وسومري تجيب إنسان بني تكلفة وسخت ده غدا بدن خیستی او څومره چې انسان په سختو کې وخت تیر کړي نو دومره بدن صحیح هغه بدن یې سخت. دنیا کې واضح ده چې کم سړی مزدوري سخته کوي په ځوانه ځواني کې بوډا ښکاري او کم چې په نعمتونو کې ډوبي نو پنځوسو شپېتو کال وي ته به چې اوس دی چې د دېرشو څلوېښتو کالو به وي. نو حورې به دا وایي ښه دا به په ښایسته اواز کې وایي نحن النواعم منګ لاله ناشنا ژوند را کړی دی د نعمتونو
یہ ترجمہ دیسیم دا نحن النواعم منگا مستی والا زندگی تیرا کرے دا نعمتون والا زندگی پا نعمتون کی چی انسان پاتیش والخوالد منگا آغا زنانیو چا ہمیشہ پاتی کی دن کیو خیرات غور زنانیو کاملات الحسن والإحسان پورا حسن و احسان والیو لسنا نموت ولا نخاف وما لنا سخط ولا ضغن من الأضغان وإنما نغمرو نيريغو نزمونغ غسشتي أو نزمونغ بزلونو كينشتي دانا اشنا خبره نمونغ مرو نيريغو نزمونغ غسشتي أو نكينشتي بغلاكي نمرا باكي زنانا نزكا مخيط سوي طوبى لمن كنا له وكذاك طوبى للذي هو حظنا طوبى لمن كنا له وكذاك طوبى للذي هو حظنا الحقاني خوشالي دا داغة چا دا پارا چه منگ داغة يوه او زيري داغة چا دا پارا چه منگ داغة يوه او اندغشان خوشحالی دا آغا چا دا چا آغا زمنگ دے الحقانی حقیقی برخا کی زمنگ رسید لے دا ناری نم خوش قسمت دی خدا زنانا نم خوش قسمت دی ذکر و حدیث کی دیسی رازی وی کلی چی و زنانا بد اخلاقی کئی دا خپل خاون سرن وی جنت کی دا حوری وی دا کم و با قسمت بانی چی دا سرن سو رزو میلمہ دے استا سرن و سبحان اللہ کل جی حنظلہ رضی اللہ عنہ شہید کریشو دو حد پا غزا کے او ملائکو اغت غسل ورکو دو بے روایت کی رازی جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم باغت کتو و بے خندل بے بے جمخ وارو او غپرو تو دقشا زخمی دیو دی بدن داوینی تلیو ساتی وطیو شہید شیو صحاب اکرام ویا رسول اللہ تدتا گوری وخان دی بیا مخوار وی دا خندار اللہ پا دی رزی چی بجنت کی دا حورو پا دی خبر باندی جگڑ دا یووی چی حنزلہ بزمائی و بلوی جی زمائی دیسی زوانان پا دی زمک باندی تیر شیوی دی دیسی زوانان دا زمکو پا دی خیلٹا کی پراتی دی طوبى لمن كنا له وكذاك طوبى للذي هو حظنا الحقاني نو دا سليم خوش قسمتري ودا حرم خوش قسمتري في ذاك آثار روين وذكرها في الترمذي ومعجم الطبراني بديك آثار شتي شي داغي ذكر بسنن الترمذي كي داو إمام الطبراني بخبل معجم كي داغي روايات راولي ورواه يحيى شيخ الأوزاعي تفسيرا للفظة ورواه يحيى شيخ الأوزاعي تفسيرا للفظة يحبرون أغاني أو يحيى أوزاعي أستاذ ده ويغي تفسير ده يحبرون ده كده چه بديك بدوي خيستا خيستا وازونا وري نو باقی کی اسو دلیلوں بتا بیان کما نا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ روایت تے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ رسول اللہ علیہ وسلم وی دا جنتیانو چی کمی بی بیانی دی پا حرو کے دوی با خیستہ آواز کے دوی سر خبری کے بی احسن اصوات ما سمعہا احد قط چاپا دیس آوازو لنی اولی دلی دوی بسوی امدق خبری بکی نحن الخیرات الحسان ازواج قوم کرام لیزت منو خلقو خزیو بازی رویتونی که دیس رازیوی چی دوی بوی منگ غوریو منگ دایو منگ دغیو معاشر رضی اللہ عنہ منگ بولا جواب ورکو کنا چی تاو سنگ زمانگ نغوری خطا سو بس جواب ورکی منگ بولا جواب ورکو چی دوی خداوی چی منگ پیدا شیوی لجنت پارا او پا منگ سخت نده تیره شوی او منگ میشه پا چه کی دون کیو منگ دایو منگ دغیو نو منگ با تا با جواب که داوی چه منگ رو جین ویلی منگ عبادتو نکلی
من حجونه کړي منګه عمره کړي منګه منزونه کړي من د الله لپاره سخت تیری کړي دا تاسو نه تیری کړي نو دا خبره ساتي د دې مسلې تفصیل برازي پر روان درسونه کې چې د دنیا زنانه چې کله دغه ته ننوځي جنت ته نو دا غوره ده سنه غوره د حورونه په خایش کې به مغوري او بدی کې ته غوره چې هغه عبادت کړی د الله سبحانه وتعالی حوري خو د جنت ته پاره پیدا کړی شوي دي او خو چې د الله بندګي نه ده کړې او د دنیا د کومې زنانې چې دوی خو د الله سبحانه وتعالی بندګي کړې ده نو د هغې د لاسه هلته تللي دي خو بیې ده وایي چې ورواه یحیا شیخ الاوزاعی په دې ځای کې یحیا نه مراد یحیا بن ابي کثیر ده دا غټ مفسر ده نو یغه د دې آیت تفسیر دې سي کړی فهم فی روضة یحبرون جنتیان په جنت کې یحبرون دي یحبرون معنی دا ده چې په خیسته آواز کې خبرې به اوري ترنمونه به اوري او خیسته آوازونه د هورو دي یا دغه ونو د څانګو دي دې سلسله زموږ د درس اختتام ته ورسېدو انشاءالله پر روان درس کې به همدا خبره مخکې پوره کوو په دې فصل کې نورې خبرې امام ابن القیم رحم الله کړي هغه به پوره کوو بیا په جنت کې چې کومې ولي دي هغه به څنګه د جنتیانو خوراک او څښاک او د هغې د ختمېدو ځای چې د خوراک او څښاک وخوري له چېرته ځي دغه شان د دوی لباس به څنګه دا مسلې به انشاءالله په روان درسونو کې بیانوو الله سبحانه وتعالی موږ له توفیق راکړي قرآن او حدیث باندې د عمل کولو او الله سبحانه وتعالی دغه جنتونه او دغه نعمتونه چې موږ یې تذکره وکړه الله دې موږ ته نصیب کړي او څنګه چې الله سبحانه وتعالی موږ په دې مبارک جومات کې یو ځای کړي وو نو دغه شان د الله سبحانه وتعالی موږ او څوک چې دا پروګرام ګوري او څوک چې اوري الله دې موږ ټول په جنت الفردوس کې یو ځای کړي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.